نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صدق الله مولانا العظيم. زما قابل قدر مسلمانانو، نن سبا تاسو په دنیا کې وګورئ څومره هم مسلمانان دي دغوی په کامیابی باندې روان نه دي بلکې په نقصان باندې روان دي. چرته هم ست مسلمان ګوري هغه په سکون باندې نه وي، په تکلیف باندې به وي، په راحت باندې به نه وي، په عذاب باندې به وي، او دغه شان غالب به نه وي او مغلوب به وي. د دې څه وجه کېدلی شي؟ د دې اسباب څه دي؟ نو نه دغه درته نن مختصر غانتی بیانوم. عزیزانو، تاسو مخکې ابتدایي اسلام کې که تاسو تاریخ مطالعه وکئ نو د هغوی په تعداد په لحاظ سره ډېر زیات کم وو او دغه شان وسایل ورسره هم نه وو. نن سبا په مسلمانانو سره څومره وسایل دي، څومره قوت دی ورسره، څومره طاقت دی ورسره، نو هغه وخت کې هغه مسلمانانو سره داسې قوت، داسې تعداد او داسې معدنیات ورسره نه وو. خو بیا هم هغه مسلمانان کامیاب وو. هغه مسلمانانو ته الله فتوحات ورکړل، هغه مسلمانانو ته الله کامیابی ورکړه، رعب ورکړل، دبدبه ورکړه. څه چرته هم تلل هغوی به غالب کېدو په کفارو باندې، او دغه شان ډېر قوت په لږ وخت کې الله تبارک وتعالی ورته ورکړل. اوله معرکه د اسلام او د کفر په درمیان کې وشوه. هغه باندې تاسو نظر واچوئ. یو طرف ته 313 صحابه کرام ډېر لږ اسلحې سره راوتلي وو، ډېر لږ تعداد سره راوتلي وو او ډېر لږ وسایلو سره راوتلي وو میدان ته. کابل طرف ته مونږ وګورو
کافران مشرکین سکوم دي هغوی تعداد سره ډیر وو اسلحه ورسره ډیره وه او د جنگي وسایل هم ورسره ډیر زیات وو خو بیا هم مسلمانانو کامیابی چاته ملویږي خوشحاله څوک دي راحت اور سکون چاته ملویږي هغه 313 مسلمانانو ته ملویږي وجه څه دی وجه علماو دغه ذکر کړي دا څه د هغوی په نام باندې مسلمانان نه وو د هغوی د اسلام زړه ته چولی وو زړه نه مسلمانان وو او دغه شان قرآن پورا عمل ور باندې کولو دغه شان جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مبارک خولې نه څه هم روبستو فورا ور باندې عمل کولو نن هم هغه قرآن شته نن هم هغه اسلام شته نن جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم سنت شته جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم احادیث شته اے مسلمانا کنن ته هم ور باندې عمل وکړي نو تاکہ به هم رعب او دبدبا راشي تاکہ به قوت راشي او تا سره به د الله مدد راشي او چا سره سه هم الله مدد راغلی دی هغه کامیاب شوی دی زما عزتمند مسلمانانو نن سبا تاسو وګورئ حالات رو پرو خرابیږي او ټیکیږي نه ځای په ځای حالات خراب دي ځای په ځای بدامنۍ خراب راځي امن نه راځي دا څه وجه کیدلی شي دغه صرف عزتمند مسلمانانو د مونږ د خپل عمل دغه کیدلی شي زمونږ عمل ټیک نه دی الله تبارک وتعالی په قرآن کې فرمایي لکه څرنګه تاسو ته ما په خطبه کې دغه آیات وویل ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم الله تبارک وتعالی د یو قوم حالات نه بدلوي ترڅو پورې دوی خپل ځانونه بدل کړي کله هم دا خلق ځانونه بدل کړي کله هم دا خلق سرکشي شروع کړي کله هم دا خلق د الله او د رسول نه فرمانی شروع کړي الله تبارک وتعالی دا قوم دا شي کې دغه بدل کړي زما عزتمند مسلمانانو الله تبارک وتعالی په چا باندې ظلم نه کوي سکله هم ته ټیک وي تا په ذریعه سره معاشره ټیک شي د ټوله معاشره دغه شي کېږي بیا ټیکېږي بیا عزتمند مسلمانانو د قرآن آیات خلاصان دغه دی که چیرې ستا کې د قرآن او حدیث موجود وي قرآن باندې عمل کوي احادیث باندې عمل کوي نو الله تبارک وتعالی تا بدلوي نه که چیرې یو قوم د قرآن او حدیث باندې عمل کوي یو قوم د نیکو خلکو سره محبت کوي یو قوم د جماعتونو سره محبت کوي الله تبارک وتعالی به دغه قوم حالات بیا بدلوي نه ها حالات به الله بدلوي سکله ته بدل شي دغه شان عزتمند مسلمانانو د قرآن کې یو ابل آیات دی وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم یو انسان ته تکلیف راسي مصیبت راسي یو قوم ته تکلیف راسي مصیبت راشي د دوی د خپل عملونو په وجه په بنیاد باندې څه هم دوی کړی دي
د هغوی د عملونو وجو په بنیاد باندې هغه تکلیف مونږ ته چې کېږي راځي. زما عزتمندو مسلمانانو یو خو دغه وجه دی چې زمونږ اعمال دغه ټیک نه دي، د دې وجې نه د حالات ټیکېږي نه. تاسو ته به مشرانو علما اکرامو متعدد بار دا خبره کړي، هم په جنازو کې، هم په جمعې په بیانونو کې، هم په نورو ځایونو کې، کله هم تکلیف تا ته راسي او تکلیف تا ته راځي، دا د خپلو عملونو وجه په بنیاد باندې رسي چې تا عمل ټیک نه دي. زما عزتمندو مسلمانانو تاسو وګورئ، مونږ په نامي مسلمانان یو که نه؟ المونځ مونږ صحیح طریقې سره نشته، روژه مونږ صحیح طریقې سره نه نیو، صحیح حق نه ادا کوو، زکات مونږ صحیح طریقې سره نه ورکوو، چغلخوري مونږ کوو، غیبت مونږ کوو، ظلم و ستم مونږ کوو، ګاونډ حق مونږ نه ادا کوو، اسلام صحیح طریقې سره ژوند مونږ نه تیروو، د علماو بېعزتي مونږ کوو، تبلیغ والا بېعزتي مونږ کوو، انصاف مونږ کې نشته، عدل مونږ کې نشته. بیا تاسو ووایئ مونږ هم ځان ته مسلمانان یری شو، بیا صرف په نام باندې مسلمانان مونږ پاتې شوي یو، بس په نام باندې. عزتمند مسلمانانو د حالات سره ځي، دا زمونږ د عملونو وجه په بنیاد باندې راځي. که مونږ یو قوم وو، که مونږ یو موټی شو، که مونږ کې اسلام راشي، که مونږ صحیح طریقې سره د اسلام په معنو باندې ځان وپېژنو، هېڅکله هم داسې حالات رانشي. عزتمندو مسلمانانو تاسو لږ خپل ځان سره سوچ وکړئ چې د مونږ د اسلام نه څومره لري. قرآن پروت دی، آیا مونږ د قرآن تلاوت کوو یا نه کوو؟ صرف روژې نه علاوه 11 میاشتې مونږ تلاوت کړی دی یا نه کړی دی؟ قرآن مونږ رغسته دی یا نه رغسته دی؟ قرآن صحیح طریقې سره تلفظ مونږ کولی شو یا نشي کولی؟ آیا قرآن مونږ صحیح طریقې سره یلی شو یا نشي یلی؟ قرآن مونږ ته صحیح معنو کې مونږ ته زده یا نه زده؟ قرآن په ترجمې باندې مونږ پوهیږو یا نه پوهیږو؟ دغه ټولې داسې مسایل دي چې دغه ځان ته تاسو مخته کوئ او بیا تاسو سوچ وکئ چې دغه حالات به ولې نه راځي. زما عزتمندو مسلمانانو ابتدایي دور کې مسلمانان تاسو وګورئ، بالکل سچا مسلمانانو، سچا مسلمانانو، سچا ذره برابر غلطي ورکې هم نه وه. هسه کله هم غلطي پیدا شوه، ډایرکټ به جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته متوجه کېدو، ډایرکټ به مشرانو صحابه ته به متوجه کېدو، دا غلطي ما نه شوي، دا زه څنګه ټیک کړم؟ دغه مسایل ما ته راغلي دي، دغه مسایل زه څنګه ټیک کړم؟ داسې مونږ کوو نه کوو؟ مونږ به مسایلو نه خبر نه وو، بس همداسې به مونږ ژوند تېروو. مونږ به د غسل نه خبر نه وو چې غسل څنګه طریقې سره کېږي. اوسه پرې مونږ یو عالم ته نه ویلي چې غسل طریقه څنګه کېږي، د لمونځ صحیح طریقه دا به څنګه وي، د قرآن صحیح معنو کې زه تلاوت څنګه وکړم؟ عزتمند مسلمانانو وخت رانه روان دی، ضایع کېږي او همداسې په غفلت کې مونږ ژوند تېروو. او څه کله هم ته دغه دوې سترګې د پټې شي، حقیقي معنو کې تا ته پته ولګي د اسلام او د قرآن او حدیث څه احترام و، هغه وخت کې بیا تا ته پته ولګي. د روزمره ژوند د اسلام په معنو کې څنګه تېرول و، هغه وخت کې به تا ته بیا پته ولګي. عزتمند مسلمانانو صحابه کرامو تاریخ تاسو وګورئ، هغوی سره هېڅ هم نه و، خو بیا هم په مسلمانانو کې رعب، په کافرانو کې رعب او دبدبه موجوده وه.
عمر رضی الله تعالی عنه امیر المؤمنین دی. ابو عبیده جراح رضی الله تعالی عنه په نگرانی کې فلسطین فتح کولو دپاره ووتو مسلمانان. څه کله هم هغې ته ورسېدل نو د عیسیانو د رعب او دبدبا د مسلمانانو ولولې ده. هغوی مشران ورته راکوشو کیلې نه او ته یې وویلو زمونږ تاسو ته دغه بیت المقدس فلسطین بغیر جنګ نه مونږ درکوو، خو شرط به صرف دغه وي امیر المؤمنین څه کوم تاسو بادشاه په مدینې کې ناست دی دا به مونږ ته راځي برای راست به مونږ سره معاهده کوي. ابو عبیده دی مشوره وکړه څه کول پکار دي. امیر المؤمنین عمر رضی الله تعالی عنه ته خط ولېږلو. هغه وخت کې خو دغه ټلیفونونه موبایل نه وي. نو عمر رضی الله تعالی عنه د مشرانو و صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین سره مشوره وکړه ایا زه ورشم یا ونرشم. نو مشورې نه بعد دغه فیصله وشوه عمر رضی الله تعالی عنه فلسطین ته دغه چې شو دغه روان شو. اوس د وخت د بادشاه دی، امیر المؤمنین دی، څنګه بیت المقدس ته ځي فلسطین ته ځي؟ صرف یو خادم ورسره دی او دغه شان یې اوښ ورسره دی او زړو کپړو کې روان دی. زما عزتمند مسلمانانو داسې بد شیان وو هېڅ څه ورسره هم نه وو، خو بیا هم رعب دبدبه موجوده وه. او بیا سفر څنګه کوي؟ وو خو یو دی او کسان دوه دي، یو په خپله باندې امیر المؤمنین دی او یو خادم دی. خادم ته وایي که زه مکمل کینم نو دا هم تا سره بیا ظلم دی. نو کله به زه په اوښ باندې کینم کله به ته کینې، کله به زه په پیدل وم کله به ته په پیدل وي. دغه شان سفر به هم مونږ دواړو پر آسان شي او خپل منزل مقصود ته به ورسېږو. داسې بد شیان کله هم هغسې ته ورسېدو. مسلمانانو څه کوم لښکر دی هغو سره میلاو شو، ابو عبیده سره مخامخ شو، خبرې وشوې. ابو عبیده ورته ویلو امیر المؤمنین ستا په کپړو باندې پیوندونه لګېدلي دي، ته به اوس د کفارو مشرانو کسانو سره به ته ملاقات کوي. ای امیر المؤمنین دا خبره څه تعجب خبره نه دی. امیر المؤمنین ورته وفرمیلو ای ابو عبیده کاش کې دا تا خبره نه کړې وه، ته خو د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابي، ته خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا په خپلو سترګو باندې لیدلی دی، کاش کې ای ابو عبیده دا خبره تا نه کړې وه. بیا ورته وفرمیلو مونږ خو ډېر ذلیل قوم وو، مونږ خو چا نه پېژندو، مونږ ته ترقي میلاو شوه، مونږ ته بدشهت میلاو شو، اسلام په ذریعې سره میلاو شو. نن که زه امیر المؤمنین یم اسلام په ذریعې سره یم، قرآن په ذریعې سره یم، قرآن هم په سینه کې پروت دی، اسلام هم په سینه کې پروت دی. که دغه دواړه نه وې نو زه به داسې نه وم لکه څنګه نن وم. او که زه که چې د الله او د رسول مخالف کارونه شروع کړم نو دغه بدشهي به بیا زما نه پاتې نه شي، بیا ډېر زر به دغه بدشهي مانه لاړه شي. مراد یې دغه و څه د ظاهري کپړو ته مه ګوره، وګوره اسلام ته وګوره. زما زړه کې اسلام پروت دی، زما زړه کې قرآن پروت دی. دغه وجه دی څه وخت د لوی لوی بادشاهیان به هم د دې نه یېرېدل، د دې رعب او دبدبه انداسې وه. په یو موقع کې د روم والا سفیر راغلو، سفیر ډېر تحایف یې ځان سره وړل، مدینې ته څه کله داخل شول. خلکو نه یې تپوس وکړو څه د بادشاه والا محل به چېرته وي؟ زه په خپله باندې هم سرکري کاس یم، بادشاه محل ما ته وښیه څه بادشاه محل ته زه ورشم. هغه صحابه ورته وویلو
دلته خو بادشاه محل نشته. که چیرې ته زمونږ بادشاه سره ملاقات کوي، وګوره هغه یو قبرستان کې هغه پروت دی آرام کوي. دا ډېر حیران پاتې شو. څه وخت بادشاه وګوره او محل نه یې سوا دا په قبرستان کې ونې لاندې پروت ته آرام کوي. بهرحال دوی زه ورځم ورته. څه کله هم دغه امیر المؤمنین عمر رضی الله تعالی عنه ورځ نه ولیدو، یو رعب و. امیر المؤمنین خپل رعب یو شان و، ویښته ورباندې ودرېدو. یره پیدا شوه او دغه ځان سره وفرمیلو زما خو ډېرو غټو غټو بادشاهانو سره ملکتونه کړي دي او وړاندې ناست یم خپله ورسره دومره رعب او دبدبه ما د نورو خلکو نورو بادشاهانو لیدلي دي، څومره څه دغه پروت دی او زه ونه ویرېږم. الله اکبر. زما عزتمندو مسلمانانو، دغه هغه وخت کې مسلمانان وو، هغه وخت کې صحابه کرام اوسه ټول په سرزمین باندې بادشاهت کول، سمندرونو باندې هم بادشاهي کوله، وچو باندې هم کوله، طاقت ورسره هم. نن سبا کې که مسلمانان وسایل ورسره ډېر زیات، تعداد په لحاظ سره ډېر زیات، قوت په لحاظ سره ډېر زیات، بیا هم مغلوبه دي. ظلمونه ورباندې شروع دي، هر طرف نه وینه توی کېږي. دغه څه وجه کېدلی شي؟ یو وجه خو دغه دی چې موږ د قرآن و اسلام نه لري، د دې تشریح او تفصیل مو درته وکړو. بله وجه دغه کېدلی شي عزتمندو مسلمانانو چې زمونږ کې اتفاق نشته. مونږ یو بل خورو، مونږ یو بل سره حسد او کینې کوو، مونږ د یو بل سره بغض کوو، مونږ د بل اوچتواله برداشت کولی نشو، بل کمیابي مونږ برداشت کولی نشو. خاوره به مونږ ته بیا کمیابي میلاو شي. بیا د دې وجې نه عزتمندو مسلمانانو وخت به هم پوراوي. زما ټولو نه دغه درخواست دی که چیرې یو موټی مونږ مسلمانان شو، اتفاق او اتحاد مونږ کې راغلو، چغلخوري، بغض، حسد، کینه دغه مونږ نه ووتو، نو هغه ورځ بیا بعیده نه دی چې مونږ هم بیا به یو شان لرو او یو قوت لرو، یو طاقت به لرو، یو رعب او دبدبه به لرو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. صلى الله على خير خلقه محمد وآله وسلم.